السلام علیکم په لایف ویډیوګانو کې د خلکو څخه شروع کړی مونږ چې کله هم د دوی په باره کې ویډیوګانې جوړو نو بیا ډیر خلک وایي چې تاسو دا خنه کوي او دا یو قسم بهودی او فحاشي خورول دي خو نن به تاسو سره د دوی یو داسې ویډیو شریکوم چې دغه خلک چې د جنې ته وایي چې خپل کوم باډولي چې دی هغه خوځوا او دا جنې بیا هم هغه کار کوي کوم کار چورته د خلک وایي په دې ویډیو کې د زیشان او د دې خلک هم لانجه شوې ده یعنی زیشان دی خلک ته هغه خرابې کنځلې کړې دي چې د په خوله ناراضي تاسو په دغه ټول هر څه په دې ویډیو کې وګورئ قدرمنو دا جینې چې کومه ده د دې د زیشان او د بل هلک چې ابوبکر نومېرې د دوی درې واړو لایف ویډیو وه چې دوی په ټیک ټاک باندې په دې طریقه باندې دوی پیسې ګټي نو دا هلک چې دی د دې جینې نه ګیم وګټي یا د دغه ټیک ټاک کوم ګفټنګ چې دی هغه دې هلک ته زیاتو شي په دې دوران کې دا د دې جینې نه چې کله دا ګیم وګټي نو جینې ته بیا یو قسم پنشمنټ یا هغې ته سزا ورکوي نو د دغه سزا ورکولو په دوران کې دا هلک ورته وایي چې ته یو خپل سجن مجن خوځوه یعنی دغه کوم منګوټي چې دغه خوځوه او دې نه پس چې دی بیا لس ټوپونه ووخه شات اړخته ټوپونه ووخه او مختلف قسم داسې بېهوده خبرې ورته کوي چې په دې دوران کې بیا د زیشان ورسره پلانجه شي چې ته داسې خبرې مه کوه جینکو ته خو خیر زیشان چې کوم دی د هغه هم همدغه مقصد دی چې په دې طریقه باندې خپل فالوور سیوا کړي خپل ځان په خلکو باندې وپېژني نو درنو دوستانو موږ به دا ووایو چې دا څومره د افسوس خبره ده د دې جینۍ په وړاندې زیشان دغه هلک ته داسې کنځل کوي داسې څخا خبرې او داسې کنځلې کوي چې هغه کنځلې یقین وکړئ چې موږ په هغه خبرو باندې وشرمېدو چې دا پښتانه هم داسې شوي دي چې څومره سپکه خوله خوځوي نو د دې ویډیو مقصد مې دا دی چې دا خلک چې دا کوم اکټیویټیز کوي دا نن سبا په یوټیوب باندې ډېر زیات وایرل دي په ټیک ټاک باندې هم راځي نو تاسو ته پکار دی چې د دې اکټیویټیز نه د دې کارونو نه خپل اولاد خپل نسل خپل بچي وساتئ الله مکه که داسې ځان ستاسو بچي وګوري یا کوم زموږ نوی نسل یې ګوري نو هغوی هم په دې لاره باندې قدم ږدي ځکه چې ماشومان چې ګوري کوم کار په سوشل میډیا باندې کوم کار چې ګوري هغه فکر کوي چې دا بخښه کاری خو هر یو کار خنوي او د هر یو کار ډیر خطرناک او شدید نقصانات هم کېدلی شي.